د لوی بخون کې چښتن تعالی په نامه د نن خبرونې قدرمنو لیدونکو سلامونه او نیکی هیلې. قدرمنو لیدونکو، د تیر یو کال راهیسې بهر ته د افغان پناه غوښتونکو بهیر ډیر ګړندی شوی دی. د وروستیو رپورټونو له مخې هر میاشت د سلو زرو نه تر یو سلو شلو زرو پورې افغانان چې دی هغه بهر ته د کډوالۍ په موخه او د پناه غوښتنې په موخه باندې ځي. د رپورټونو له مخې دا اوس په یونان کې 15,000 افغان پناه غوښتونکي چې دی د نامعلوم برخلیک سره مخ دي، او د ځینو نړیوالو څیړنو پر بنیاد باندې چې په 2014 کال کې څه باندې 2.5 میلیونه افغانان بهر ته کډوال شوي دي، او دا بهیر په 2015 کال کې تر 2014 کاله 3 واره بتر دی. موږ په همدې باندې خبرې کوو چې په دغه تیر یو کال کې ولې بهر ته د افغان کډوالو بهیر شدی ګړندی شوی دی، کوم لاملونه دي، او په بهر کې د دوی ژوند څنګه دی، واقعا دوی په ښه توګه باندې بهر ته ځي، اول ته کار پیدا کولی شي او قبولیږي که ځینې نورې ستونزې. زموږ سره په خپرونه کې درانه میلمانه ښاغلی عبدالرحمن فرخانی د پوهنتون استاد، او ښاغلی اکبر اوریا د نړیوالو اړیکو څیړونکی. ستړي مشې دواړه. فرخانی صاحب، که تاسو راته وایست که پر دې عواملو یې لومړی لنډ خبرې وکړئ چې هغه کوم عوامل دي په افغانستان کې دننه چې ډیری افغان بهر ته د تګ لپاره زړه ښه کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. زه په سر کې تاسو ته اوریا صاحب ته او د کابل نیوز درنو او محترمو لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم. زه فکر کوم دا د کډوالۍ په اړه لاملونه دوه رنګه عاملونه وي. کله د جذب عامل وي، هغه هغه مادي اسانتیاوې چې په غرب کې دي، هغه د جذب یو شکل هغه وي چې خلک جذبوي ځان ته چې هلته په هغو پسې ولاړ شي او بالاخره کډوالۍ ته اړ شي. او یو د فشار عوامل دي. د فشار عوامل هغه دي چې هغه حکومت کومې کړنې چې د ملت د هغه اسانتیا دپاره باید وکړه هغه نشي کولی. یعنی دوه شیه په حکومتدارۍ کې، د حکومتدارۍ تصور چې خلکو ته روښانه کوي، په خپله په هغو باندې قضاوت کوي، هغه هم دغه شیان دي. په ملک کې که په ملک کې کډوالي ډېره شوه، په دې باندې باید سړی پوه شي چې حکومتوالي سمه لوری نه دی اخیستی. که په ملک کې د اقتصاد وضعیت خراب وه او پیسه دغه روپۍ خپل قیمت ته لاسه ورکوله، په دې باندې باید سړی اوتومات پوه شي چې د حکومتوالۍ چارې په ښه لور نه دي. هغه په دو کې یو مشکل د ما فکر باندې ستونزه اساسي دا ده چې موږ د یو داسې حکومت سره لاس ګریوان شوي یو، یو داسې حکومت سره بالاخره د بهرنۍ توطیې زور ته نوم ورکولی شم چې د بهرنۍ توطیې یوه برخه ده. موږ د داسې حکومت سره مخ کړي یو چې هغه حکومت با وجود د دو چې تلاش وکړي هغه هماهنګي یا انسجام د دو حکومت په امورو کې چې موجود نه دی، هغه باعث د دو کېږي چې دا حکومت ناتوانه وي. یعنی په حکومت کې که حکومت به داسې شکل باندې لمنځته راغلی دی چې هیڅ سابقه د داسې حکومتدارۍ په نړۍ کې موږ د هغو شاهد نه یو. په داسې یو شکل باندې حکومت منځته راغلی دی، یعنی د حکومت چارواکي په دواړو برخو کې چې بالاخره هغه شوی دی، په دې کې تب تلاش ډیر زیات کوي چې هغه ښه حکومتداري وکړه، اما نشي کولی. علت یې دا دی چې اوس تر اوسه د حکومت کلیدي پوستونه په ډیر لوړه کچه تر اوسه همداسې سرپرست په شکل باندې هغه دي، هغه صلاحیت نه لري، هغه د دولتدارۍ چارې د حکومتدارۍ چارې سم مخ نشي بولی. او په دو کې ستونزه دا ده چې دی په دې باندې اتفاق نه کوي. یو څوک یو طرف یې چې په دغو اداره کې د ما سړی وي، بل طرف یې په دغو اداره کې د ما ته سړی وګ. دا کشمکش باعث د دو کې چې حکومت نه توانېږي چې هغه چارې د حکومتداري چې دی په سم شکل په مخ بوځي. د ما انده دی چې په دې حصه کې د موږ سره نړیواله ټولنه هغه کوي، ظلم کوي، د افغانانو د سرښندنې سره ظلم کوي، افغانانو د ټول بشریت په وړاندې باندې هغه سرښندنه وکړه. ټول بشریت یو داسې طاغوتي نظام یا داسې وحشی هغه نه خلاص کړه چې هغه په اروپا، شرقي اروپا د هغو نه په لړزه کې وه، په ویره کې وه. افغانان دغه سرښندنه ورکړه، اوس دغه بشریت د نړیوال ټولنې دغه دی چې افغانستان سره مرسته وکړه، د افغانانو سره الاقل د هغو سرښندنې په مقابل کې
دیتہ هغه کوم ضرورتونه فکر نه کوي فوقانی صاحب چې دا مرسته ده هغه د حکومت جوړ کړو دواړه مشرانو خوشاله زه فکر کوم ما مخکې په خبرو کې توضیح ورکړه چې زه فکر کوم چې دا همکاري نه بلکې توطیه و د افغانستان په ځدی مې توطیه ده بیا هیله ولې لري هیله په دې باندې لرمه چې ما د ټول بشریت مقابل کې د افغان په صفت باندې سرښندنه ورکړې ده قرباني مې ورکړې ده ګوری د یهودان د هولوکاست هغه مضمومه یوه پیښه چې وه په هغو باندې دا سرمایه ګذاري وشوه چې تر نن پورې د اروپا وجدان د بشریت په وړاندې د یهودانو په هغه باندې ملامت ته یا تر نن پورې هغه دا اقدام نه شي کولی چې د هغو په ضد باندې یو خبره وکړه یا یو اقدام وکړه یو کړنه وکړه بنان افغانانو د بشریت په وړاندې دا هغه ورکړې ده که راشو حقایقو ته او حقایق په سم شکل باندې وڅېړو دا مسله دا خو تیر تاریخ تر ټولو نه مهمه خبره ده فرخانی صاحب چې خو تیر تاریخ خو هغه د جهاد هم بریالی شو او یو زبرځواک هغه د لکه تاسو په خبرو باندې بشریت ته نجات پکې ورکړ شو لیکن په خپل په افغانانو په خپل مبنزو کې څه سره وکړل او بل اخر دا د افغانانو په خپل منځ کې کومه مسله چې اوس پیښه شوې ده دا تقریبا په دغه د هغه حکومت د نوې حکومت چې منځ ته کېدل او هیله د افغانانو سره ده پیدا شول چې تقریبا هغه د دیموکراسي هغه کوخ تمثيل چې په بل کې اساس یې خودل شوی و کېدای شي دلته سم شي په دوه مرحله کې د ډیرو افغانانو سره ده هیله و او په دې خاطر باندې په ډیر پراخ شکل باندې په انتخاباتو کې چې هغه د دیموکراسي او مظهر دی هغه ته وتل او خپل رایه استعمال کړه خو نړیوال ټولنه د هغو سره ظلم وکړه کنه د هغو نتایج یې په هغو شکل باندې تحریف کړل چې دی غوښتل هغه په هغو شکل باندې اوس په افغانستان کې داسې یو حکومت وجود لري دا ټول بنان دا مشکلات د حکومت دي چې ډیری افغانان بالکل دا هغه یعنی تقریبا هغه طبیعي او قضاوت چې داسې بې دې دونه چې ته ولاړ شي یوه سروې وکړي بې دې دونه چې ته ولاړ شي یوه هغه وکړي دا په دې باندې قضاوت کوي چې د حکومت چارې په سم لور باندې روانې دي کور ودان ډیره مننه جناب اوریا صاحب به نظر شما افغانایی که پناهنده میشه به خارج میره بسیار با مشکلات از این میراها تیر میشه به اروپا میره به کشورهای دیگه میره فکر میکنین اموجا اینا زندگی خوب دارن مجرد که اونجا میرسن اینا قبول میشن کار برشان پیدا میشن زندگیشان خوب میشن یا یک تصویر شما از زندگی اروپا وقتی که افغانا اونجا میره به نظرتون چی است؟ بسم الله الرحمن الرحیم اجازه بده نخست سلام های خدا خدمت شما همکاران عزیز تلویزیون کابل نیوز همچنان دوست گران قدر شریک در بس فرقانی سیب و با احترام از فرصت درودهای بی پایان و مراتب تسلیت خدمت هموطنان عزیز ما که در حوادث روزهای اخیر جانهای شیرینشان در اثر جرم و جنایت دوامدار نیروهای اهریمنی و مزدورهای فاسد از اونا هر روز قربانی میتن به مردم عزیز خود تقدیم بکنم اجازه بده نخست سر عامل مهاجرت یک برخورد تکنیکی صورت بگیره خوبتر است عامل مهاجرت سه اصل است یک فشار اقتصادی دو تعصب مذهبی سه تعصب سیاسی این سه عامل باعث هجرت میشه که هر سه از این در کشور ما در اثر موجودیت نیروهای مؤثر مخرب اما برنامه حیوانی که علیه افغانستان ساخته شده بود امروز بیداد میکنه و سمبول تمام آرزوها و آرمانهایش ایجاد فاسدترین دولت در جهان بود. خب جناب اوریاس جناب اوریاس دی مورد سخنان بسیار زیاد است و ما میتونیم بسیار مسائل بگویم لیکن اصلی مسئله اینجاست اوریاس موجوی مختلف اصلی مسئله سوال اینجاست بسیار معذرت میخوایم این درست است که ما این مسائل میگیم که همسایه های ما ابرقدرت ها در اینجا دخیل هستند لیکن چه فکر میکنیم ما خود ما در چه که مقصر هستیم گناه خود ما در چه هست بله چرا نه یه حرف دقیق است ما برخورد افرادگرایانه داشتیم نسبت به همه چیز چی راست چی چپ چی مذهبی ما هیچ چیز به اعتدال حرکت ندادیم همه چیز افراد کردیم ما با از چیره یک انقلابی و وطن پرست از کشور یک هیولا ساختیم تا همه ملت از اینا فرار کنند که یک موج مهاجرت افغان ها شروع شد بعد از او از چیره محبوب اسلام عزیز در وجود روحانیت ما به عوض از این که ارزش های والای اسلامی را
برای مردم خود تفهیم بکنیم و به ارزش زندگیش تبدیل کنیم و سرکوبش تبدیل کنیم. باز مهاجرت ها موج دوم مهاجرت. ما به نام لیبرالیسم و دموکراسی غربی و بازار آزاد وحشت اقتصادی و دولت مداری دزدانه را ما شروع کردیم، غارت ها. که برای هیچ کس هیچ چیز باقی نموند. ببینین عامل سیاسی، عامل مذهبی، عامل اقتصادی، این عرصه از این سه موج مهاجرت افغانهایی که مستحق هر نوع عزت و حرمت هستند، بر خاطر که این مردم برای تمام جهان قربانی دادند، همیشه در سنگر پیشتاز مبارزه علیه باطل با کمک خب. جهانیان برآمدند، اما خود قربانی همه سیاست‌های جهانی شدند. بنابراین در این لحظه ما بخش دوم سوال شما بله. که بسیار دلچسب است، از مهاجرت کرده زندگی پرزلت در جهان هیچ وجود ندارد بله. ما مهاجرت آزمودیم، تجربه کردیم بله. ما در بهترین شرایطی که ما قرار داشتیم، به طور مثال باعث یک پروفیسر ما در یونیورسیتی ها بودیم، گپا بودیم، اما کلمه مهاجر به مسابقه نشتر در چشم ما بوده، به خانواده ما بوده. رنجای بزرگی که امروز هر خانواده افغان مهاجرت به 10 پارچه تقسیم کرده، اولاد از پدر خود خبر نداره دور است، زن از شوهر خود دور است، دختر از مادر خود دور است، هر کدام برنامه از آنها همه رفتن قربانی اینمی بازی های خطرناک اکستریمیستی در افغانستان شدند، افراطی، و همه افغانیت خدا را آرام از دست دادن، چیزی که برای ما یک ارزش تاریخی است که با او میباریم که افغان هستیم. این زیر سوال رفت، بسیار محسنات اخلاقی جامعه ما زیر سوال رفت، تولید رفت. شما امروز میبینین دو عامل بسیار دست به دست هم داده و این پروسه رو تو که شما فرمودین که بیشتر از 100,000 نفر حتی در ما کشور ترک میکنن، که این حالت در افغانستان هیچ وقت دیده نشده. یک موج بسیار خطرناک جدید مهاجرت است که عامل از این فعلا در دو نقطه گری خورده که یک بیکاری و مشکل اقتصادی، فقر گسترده است، دو بی‌امنیتی است و تعدید باندهای جنایتکار تروریست. اینمی دو نکته باید بالایش دولت افغانستان مسئولانه و تیم حاکم در افغانستان باید مسئولانه روی ازی برنامه ریزی و همکاری کنه. آنچه که برای ما بسیار مهم است، یک گله یا یک اشاره به یک نکته اساسی که متحدین بین المللی ما وقتی که از ما تقاضای همکاری به حیث سرنیزه مبارزه با تروریسم دارا هستند، او تعهدات بزرگی که برای ملت افغان داده بودند در این روز بعد کجا هستند؟ کرمدان میرمان فرقانی صاحب، اوریا صاحب دیره اوخه خبر وکړل چې نړیوال ټولنې سر افغانانو ډیر زیات کومک وکړ او د تروریسم سره چې کوم مبارزه روانه ده، دیغه په دې راس کې چې دی خپل افغانان دی قرباني ډیر زیات ورکړل، هر څه چې غربیانو په دې سوالو سکلونو کې وو ویلې، په ځنګړې توګه امریکا افغانانو سره قبول کړل، ته امنیتی تړون په پټو سترګو سره لاسلیک کړ، لیکن اوس د افغانان چې دی مشکلات سره مخ دي، نامنی ده، د اقتصاد مسائل دي، سیاسي ستونزې دي، او د دې ترڅنګ لوی مشکل چې دی د افغانستان د دې ظرفیتونو فرار دی، هغه خلک مثلا د پانتون استادان دي، مثلا محصلین دي، کسبګر دي، مثلا هغه خلک د افغانستان نه وځي چې هغه دغه توقع کې چې د افغانستان جوړ کړي، په دې وخت کې دا نړیواله ټولنه د امریکا دا چیرته ده، ولې د افغانانو سره مرسته نه کوي؟ او زه فکر کوم چې موږ په تیرو څو لسیزو کې د نړیوال ټولنې کړه په افغانستان کې د یو ارزوبۍ یا د مطالعې لاندې ونیسو، هغه په دې باندې دلالت کوي چې نړیواله ټولنه د افغانانو سره همکاري نه کوي. په دې معنی چې یعنی که د افغانانو سره همکاري کولای یا هغه سرښندنه او قربانۍ ته احترام او درناوی کولای، نو دغه مسایل چې اوس ورسره موږ مخ یو چې د هغه د ملک سره یعنی د ملک نه اقتصادي او فکری پانګونه تقریبا سرمایه چې موږ لرو هغه په حالت فرار کېده دی. هغه یو خبره خو په دوه حصه کې ده، هم ده چې دا نړۍ هغه غربي نړۍ دائما داسې عوامل په دنیا کې رمنځته کوي چې په هغو کې داسې شرایط برابر شي تر څو د بعض ملکونو هغه فکری او اقتصادي سرمایه چې ده د ملک نه فرار وکړي او دی په خدمت کې ولوي.
اوس که موږ د افغانانو ژوند په اروپا کې چې تاسو مخکې همدا پوښتنه وکړه هغه ترجبه لاندې ونیسو یا په نورو ملکو کې موږ پاکستان کې مهاجر لرو د پاکستان د مهاجرو نه موږ ته هغه د ملک ته یې ګټه دا ده چې دلته هغه خلق په یو شکل نه یو شکل استخدامیږي په داسې کړیو کې او دلته د هغو نه استفاده کوي مو په ایران کې مهاجر لرو په ایران کې د موږ ځوانان دي هغو ته په عوض د دو چې ولاړ شي او خپل کور ته معیشت ته خپل هغه ته فایده ورسوي بیرته راشي معتاد وي یا معتاد وي او سوریه ته جنګ تللي بار د جامعې د دو هغه وګرځي د افغانستان وي موږ په اروپا کې هغه لرو مهاجر لرو خو هغه بیرته چې ګرځي هغه هویت چې افغاني هویت وي هغه یې د لاسه ورکړی وي اصلا د هغو د ژوند دغه څرنګوالی داسې حالت ته ګرځېدلی وي چې د هغو هغه اولاد چې وي د طبعا په طبیعي شکل باندې د موږ غرب د جامعې په ګټه باندې هغه کېږي هغه هېڅکله نه حاضرېږي کوم مادي اسانتیاوې چې هلته لیدلی دي په مادي اړخ کې هغه چې لیدلی دي د هغو سره چې آشنا شوی دي هغه هېڅکله نه حاضرېږي چې دلته افغانستان ته راشي ملک ته خدمت وکړه بنان ما لکه څرنګه چې مخکې وویل یو فرصت د افغانانو په وړاندې وه چې نړیواله ټولنه هم په دې کې همکاري ورسره کړې وای او دغه حکومت په داسې شکل باندې چې افغانانو غوښته دی او د ډیموکراسۍ هغه مظهر وه حقیقي ډیموکراسۍ اگر مستر غلی وای خدا کار نړیوال ټولنه چې ونه کړ نړیواله ټولنه په همدې کې مقصره ده د افغانانو سره چې افغانان هغه اصول چې دی غواړي د هغو اصولو ته احترام یږدي یعنی انتخابات که او دیموکراسی هغه پلویان دی چې دیموکراسی دی دلته راشي خو دی هغه دیموکراسی چې دی هغو په نتیجه کې کوم حقوق دی اروپا حکومتونه خپل ملتونو ته ورکوي هغه په افغانانو باندې نه لوروي هیڅکله دا کار نه دی شوی په افغانستان کې په افغانستان کې دی اوس حالت داسې حالت ترغلی دی د اقتصادي مشکل او پانګونه او د مسایل هجرت او دا چې ډېر شوي جناب فرخانی صاحب موږ په تیرو څلوېښتو کلونو کې دا صحیح ده چې مثلا موږ دا خبره مخکې هم د اوریا صاحب نه دا پوښتنه وکړه ده چې دا صحیح ده چې همسایګان او مثلا مخکې شوروي اتحاد و بیا پسې پاکستان و بیا پسې امریکا و د افغانستان په مسایلو کې دخیل دي خپلې پروژې لري خپلې ګټې لري دا چاته معلومه ده امریکا د خدای دپاره دلته نه ده راغلی نه پاکستان مثلا نه برټانیا نه کوم بل هېواد دلته راغلی دی خپلې ګټې خپلې منافع دلته سنجوي خبره دا ده چې موږ مسؤلیت څه شی دی موږ ټول موږ دغه ټول مسؤلیت چې دی په خارجانو ورچو ګوره یوه مسله داسې ده همدرد صاحب چې یوه مسله داسې ده چې د ما ممثل په ملک کې څوک دی حکومت دی د ما نه چې کومه استازي توپ کوي د افغان په صفت باندې یعنی زه چې مقصر یم هغه د ما ممثل او هغه حکومت دی حکومت ما ته چا جوړ کړی دی د ما په اراده راغلی دی حکومت د افغان په اراده باندې راغلی دی افغان چې ګوتې پکې پرې شولې او په صندوق کې راچوله د هغو رایې ته احترام وشو هغه راغله په شکل کاندې زه داسې وایم بدیل لاره دغه حکومت چې په خپلو هغه کړنو کې باید د سره غور وکړه یعنی هغه استراتیژیک مسایل چې په ملک کې فکر کوي د حکومت د خپلو کړنو لپاره وخت لري که یو لحظه د چوکۍ په ویشلو باندې یو لحظه اجازه راکړي که حکومت مثلا هغه استراتیژیک مسایل چې په هغو کې د ملک سیاست مثلا دی غواړي په یو خصم لوري بوزي په هغو کې د سره غور وکړه امنیتی تړونې دفاعي تړونې د امریکا سره امضا کړه دو دفاعي حالت کوم فایده ګټه افغانستان ته راوړ په دوه کې تجدید نظر وکړه دا خو داسې مسایل دي چې دی کولی شي اوس د ملک مسایل دي په دوه کې د پاکستان سره یې استخباراتي تفاهم لیکې چې امضا کړه هغو څه ګټه ورسوله دا شایان دي سره ارزیابي کړه په دې باندې د تصمیم دي ونیسي پریکړه دي ونیسي په دې باندې د غور کړه دي سره خو مشکل ستونزه دلته ده دا چې په دولت په چارو کې هماهنګي یعنی کور ودان مخکې د خبرې ډیره مننه جناب اوریاس بعد از جنگ دوم جهانی بیشترین مهاجرت کې کدام کشور داشت افغانستان بود در وخت اتحاد جماهیر شوروی سره افغانستان حمله کردن از و بعد اما در یه اواخر در سوریه مهاجرین سوریه زیاد شده بودن و این میالی و فکر می کنم که امی تعداد مهاجرین افغانستان از سوریه کدام دار از زیاد میشه به نظر شما این درست است که مسائل است در سوریه خوش شما دیدین که نسل کشی اونجا وجود داشت و این میالی هم داره لیکن در افغانستان به امو مسابه که در دیگه جهان یا در سوریه یا در عراق در دیگه کشورها مشکلاتی وجود در افغانستان خونه است این صحیح است که فقر است این صحیح است که مثلا نامنی است بعضی مسائل دیگه است لیکن ما به امود تو یک زندگی تن میتیم که مثلا شما پیش گفتین که نه مذهب برای ما میمانه نه هویت افغانی برای ما میمانه نه کدام چیز دیگه برای ما میمانه در نمی حالت
یعنی ضروری نیست که افغان ها که خارج میره سر سرنوشت خود در اونجا که اونا هستن یا کسی که برگشتن یا کسی که کسه میکنن از اونمو یک چیزی بیاموزه و امیال سر این می فکر کنه که ایخو برباد میشه به یک جامعه در یک فرهنگ دیگه میره. این همین مسئله بسیار مهم نیست برای خانواده؟ بسیار. من پیشتر گفتم که بدترین حالت در زندگی مهاجرت است. از این که توهین برای یک انسان هیچ وجود نداره که کشور خود از دست بده، سرزمین آبایی خود، سرزمین مادری خود از دست بده، مادر وطن از دست بده. وقتی یک انسان اول وقتی که مهاجر میشه یک عصبانیت، یک دیوانگی بزرگ سر ازی حاکم میشه که کشور خود ترک میکنه. بازی میره مثل در دست مثلا کالی میفته در فرانسه یا در یونان به او حالت میشه یا در مقدونیه که اتا در اوجه یک افغان چند روز پیش لطکوب میکنن که قرآن از امشانه در داده. این یک بانه های عجیب و غریب است. در این در مقدونیا واقع شده سه روز پیش یا دو روز پیش. به هر صورت شما در هر کشور جهان که برین او کنوانسیون ژنو مصوب سال 1951 قابل تطبیق نیست. برای اینکه غرب اولین چیزی که یاد داره دروغ گفتن نسبت به موافقات بین المللی است. در اونجا گفته شده که هر کس به حیث مهاجر میاید در صورتی که امی سه اصل در موردش تطبیق شده بتانه، یا به اثر فورس مجور به یک مشکل اقتصادی شدید مواجه باشه، اینا قابل پذیرش هستن، یا بر علیهشان تعصب مذهبی باشه اینا قابل پذیرش هستن، یا تعقیب سیاسی باشه. هر سه ازی وقتی که این پوره کنم اوجا میگه این ای آدم میتونه که حد وسط زندگی از جامعه را به دست بیاره، در حالی که شما میفهمید که در امون کشوری که خدا درجه اول گاگای ادعا داره در صورتی که مسلمان امریکا سیمبول دموکراسی نیست، یک اشتباه تاریخی است به خاطر که در لیبرالیزم مساوات نیست، مؤلفه اول دموکراسی مساوات است، بنابراین در اونجا دموکراسی نیست. خب توجه کردید؟ اونا ادعا دارن که ما نسبت به بشریت انسان دوستی نقش اول در جهان ایفا میکنیم، اما شما ببینید کشور متحدشان که افغانستان است، افغانستان فرار از چی است؟ فرار از تنگ دستی، از فشار است. جناب اوریان صاحب این مسئله کجاست؟ زیر ساخت های افغانستان اینا توجه نکردن، این معلوم گپ است. لیکن یک چیز بسیار مهم ما پیش در سوال ما نمی بود که این درست است که مثلا هیچ وقت امریکا را ما چی کنیم، پاکستان چی کنیم؟ اونا برای منافع خود در افغانستان آمدن و کار میکنن. برای ما افغانا یعنی می کشور ماندن که ما به افغانستان جور کنیم، اگر 100 سال بعد باشه، اگر 1000 سال بعد باشه، نمیره با جور کنیم. لیکن مسئله اینجاست وقتی که یک فامیلی بسیار ارجمند از افغانستان میره، بله، اونا در اروپا هم رقم که شما گفتین که مثلا نه برش مذهب میمونه، نه برش افغانیت میمونه، نه برش دیگه چیز میمونه، فکر نمیکنین که امی فامیلا سر این مسئله فکر بکنن؟ این میال مثلا مردم هستن خوب اینه میجه خانه دارن، خانه خود سودا میکنن، موتر خود سودا میکنن، زمین خود سودا میکنن، میره به اروپا با یک سفر بسیار طولانی که اکثریت جوانا دینه میجه مثلا غرق ها میشن. برای خانواده فکر کردن ضروری نیست این مورد؟ ببینین همدرد عزیز، شما با یک سوال بسیار عمیق سوسیولوژیک مواجه هستین با همین سوال که خواستان میگن. هیچ کس علاقه نداره که خانه گلی پدری خود رها کنه جایی بره. شما ببینین سالهای سال مردم افغانستان در بی برقی، بی آبی، بی مواد سوخت، بدون سرک قیر، بدون همه چیز در خانه های گلی امرا با حیوانات عطا متاسفانه زندگی کردن، اما در این فکر نبودن که کشور خود ترک کنن. عاملی از این در جای دیگه است، عامل ازی در ساختار حاکمیت از طرف افغانستان. حاکمیت به مساوی خدمتگزار توده های میلیونی افغانی تا به حال عرض اندام نکرده، حاکمیتی که معتقد به منافع دائمی مردم افغانستان باشه. شما ببینید سالانه در حدود 87 میلیارد دلار تنها ایالات متحده امریکا مواد مخدر افغانستان عاید داره که مصرف تمام اردویش است، و بر ما برای اردوی ما کسی 2 میلیارد دلار نمیده که هلیکوپتر بخره به جنگ با داعش.
اما اینجا کسی نیست که زبان خدا بلند واس کنه که او برده تو یک کمی بری یک 5% خود با مفتی دفتی خود با خودم بده یا با هزاران 3000 نکته غیر قانونی استخراج معادن در افغانستان امروز وجود داره اینا را که کی میبره مالیات ازی چی میشه ما در اردو در پلیس در امنیت خود که همه قهرمانان سربکف آماده دفاع از وطن خود است لوازم کافی تجهیزات لازم و وارسی و به اصطلاح حمایت کافی انجام دادن به این اساس ما روی از این نکات باید فکر بکنیم دولت افغانستان چون صحبت خلاص میشه ببخشید یک لحظه که ما آل مکلف هستیم که همه چیز خود یک دفعه بازنگری کنیم که نکات ضعف ما چی است که ما اینطور هستیم بایست یک ملت ما دموکراسی رو پیاده کرده نمیتاریم ما از اسلام مبارک هم دفاع کرده نمیتاریم چهار حکومت اسلامی رو بدنامترین دولت جهان ساختیم ما از بازار آزاد بازار وحشی ساختیم چرا آیا استعداد ملت ما نداره؟ اینه باید عاملش هر چیز زودتر سرش تیمای اکادمیک و علمی باید کار کنن آدم های کلانکار خود خودسازه که صرف دوی مکتبه نخوانده اونا را در اینجا اجازه نتن که بزنن به چار تا دانشمند بساز بشارن که اقتصاد اجتماعی سیاسی همه چیزی ما را خلاصه کنه به رئیس جمهور بسپاره به دستگاه دولت بسپاره یک مرکز اکادمیک و علمی را ایجاد بکنن که تحلیل بکنن خدا کنه که مسئولین دولتی ما برای نمیم مسائل که شما گفتین وقت پیدا کنه اونا خب مصروف دیگه مسائل هستن بر صورت ډیر زیات مننه جناب فرخانی صاحب او اوریا صاحب قدرمنو لیدونکو زموږه باسه هم دې ځای پاتره سیږي تر بل باسه مو په لوی بخون خدای سپارم د خدای په امان